کابل نیوز ګران لیدونکو سلام جوړی ته خلاص فقط یو څو ورځې تقریبا یو ونه د پارلمان د کار پای ته پاتې ده یو ونه وروسته یعنی سرطان پاول نیټه وه د پارلمان د کار موده پای ته ورسیږي د پارلمان غړي وایي چې نه د اساسي قانون درې اتمه ماده د دغه بند په اساس چې شرطی خدای چې د انتخاباتو د نتایجو اعلان وروسته به نوی پارلمان په کار شروع کوي په دې اعتقابه وایي چې زموږ مطالعه نه ده پوره موږ به کار کوي د مور کو حقوق پوهان سره تو سوچ بحثونه کېږي د هغه نظر دا دی چې قانون کې اساسي قانون کې ډېر واضح راغلی دي چې د پنځم کال د چنګاښ په لومړۍ نیټه د دې کار پای ته رسیږي رئیس جمهور اوس لګیا دی په مشورو وخت دی خو د رسنیو د معلوماتو له مخې کېدای شي یا غواړي چې دغه خبره سترې محکمې ته محول کړي تر څو هغه تصمیم ونیسي ولې دغسې وضعیت سره مخ شولو ولې دومره غفرت وشو اوس چې یوه هفته پاتې ده اوس یې غم خورو دغه دونه موده ولې غم ونه خوړو په دغې مسلې باندې اوس چاره څه ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې زمونږ مېلمانه دي ښاغلی ضیاء الحق عمرخیل د ملي ثبات د ټولنې مشر او د افغانستان د انتخاباتو پر کمیسیون د دارالانشأ پخوانی رئیس زمونږ بل مېلمه دی ښاغلی وحید الله نیازی د افغانستان د حقوق پوهانو د انجمن مرستیال مونږ یو بل ملګري ته هم بلنه ورکړې وه تر اوسه پورې نه دی راغلی که د بحث په جریان کې راغی نو مونږ سره به شریک شي ستړي مشوي په خیر راغلی امرخیل صاحب دغه دلې میاشتې تېره شللې د نوي حکومت نه کله چې کار شروع کړو په کوم تفاهم لیک کې چې ډاکټر صاحب عبدالله سره وشو په هغه کې دغه یو شرط دی چې د کمیسیونونو د انتخاباتي اصلاحاتو دپاره به یو کمیسیون جوړیږي کار خبره ده د قوانینو له مخې چې آخر کال پاتې قانون کې اصلاحات نشي راتللی یعنی هغه هم ډېر یو جنجالي کار و داسې زر نه کېده که نور هېڅ مشکل مخکې نه هم بیا دغه نفر وروسته د اروپایي اتحادیې مشر او نورو کسانو افغانستان کې استازی دوی ویل چې مونږ پیسې نه ورکوو تر څو چې اصلاحات نه راغلي یعنې داسې کاره کېدله چې سر د وخت نه د یو شمېر قوتونو تصمیم دا و چې دا پارلماني انتخابات په خپل وخت کې ونه شي ولې حکومت په هغه وخت کې غم ونه خوړه بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم جناب ځواک صاحب د کابل نیوز تلویزیون څخه چې په ملي موضوعاتو باندې همیشه ګردی میزونه ترتیبوي او همدارنګ خپل همکار ته خپل سلامونه د افغانستان نجیب او شریف لست وړاندې کوم مننه کوم بحث دا چې د ټاکنو خپلواک کمیسون مهم وظایف داري چې ټاکنو ته ترتیبات ونیسي دغه اداره استقلالیت په دې معنی ده چې دوی مستقلانه شکل باندې باید خپل تصامیم ونیسي اما د دولت په چوکاټ کې کار کوي اما دا د دې معنا نه لري چې دوی باید هر هدایت د رئیس جمهور د افغانستان نه یا نورو چارواکو نه واخلي او ټاکنې په اساسي قانون کې تعریف شوی دی چې کوم ډول ټاکنې په افغانستان کې موږ لرو تر اصل جمهوري ټاکنې دي د ولسي جرګې ټاکنې دي د ولسوالۍ شورا ټاکنې دي د ولایتي شورا دي د ښاروالۍ دي د کلو دي دا و قسمه ټاکنې موږ په افغانستان کې لرو دغه مسولیت د ټاکنو خپلواک کمیسیون دی او هغه ټاکنو ته چې قانون اساسي واضح تاریخ لري د ټاکنو خپلواک کمیسیون مکلفیت لري چې هغه ته احترام وکړي او د همغه تاریخ په اساس باندې خپل تدابیر ونیسي د تیرې ټاکنې د ریاست جمهوری دویم دور ټاکنې موږ په جوزا کې درلودلې بلاخره جنجالي سوې نتیجه اعلان سو نوې حکومت هم نه میشته نوې حکومت مکلف به دی باندې اوسه اولایت بندی کړی وای او قانون اساسي او کمیټو ته وظیفه ورکړی وای چې قانون اساسي د پخولا نه نسی دي قانون اساسي په اساس باندې به ټاکنې تر سره سي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید خپل محلويش اعلان کړی وای او د محلويش په اساس باندې رسمن د افغانستان د حکومت نه د بودیجې غوښتنه کړی وای او همدارنګه تدابیر نیولې او په وخت باندې د افغانستان ولس هم د رسنیو له لارې نه هم د پروګرامونو له لارې نه هم د غونډو له لارې نه هم احزابو سره او هم مدني نهادونو سره او هم رسنیو سره او هم حکومت سره باید ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه جلسات لرودلې او هم همدارنګ احتمالي کاندیدانو سره یا اوسنۍ ولسی جرګې سره تر څو د ولسی جرګې ټاکنې په خو وخت او زمان تر سره شوي
کله چې بحث دی قانون کیږي د قانون اساسي بحث کیږي چې په اول دی سرطان باندې د دې وخت پوره کیږي او قانون اساسي دا موضوع قید کړی د پنځم کال د اول دی سرطان معنا هیڅ وخت په قانون اساسي کې داسې بحث نه درغلی تر بل ټاکنو پورې یا ټاکنې تر سره سي یو قید د تاریخ نه ورکړی د نیټې نه ورکړی په هغه وخت کې د ولسي جرګې بحث کولی سي یعنی خبره ډېره واضح ده ډېر واضح ده بحث دا فکر کوم چې وز د کمیشن پلس یاته دا او کدو حکومت دلته مختدری دریو برخه باندې پړه تقسیمې کی اول د ټاکنو خپلواک کمیشن پړه ده ز په هیڅ د ټاکنو خپلواک کمیشن یو کارمند په دوی باندې دانی وکالرم او دلته قانون شکنی دوی کړی د چي دوی یوازې چارواکو ته منتظر دي چارواکو نه کوم هدایت ترلاسه کی یا یوازې خارجانو ته دي منتظر دي چې دوی ته بودیجه ورکي 15 افغانۍ ورکي دوی کار مختزي کې 15 افغانۍ ورنه کول سي کار مختنه سي دوی وظیفه دا و دوی د ولس سره باید په تماس کې ووسی دوی د ولس سره یو شان حکومت ته باید خپل پیغام ولري دوی همدارنګ ولسی جرګې سره دوی همدارنګ احزاب سره دوی همدارنګ مدني نهادونو سره دوی همدارنګ د رسنوي سره باید کار مختوي سي نه یوازې حکومت نه هدایت ترلاسه کی هغه تر اوسه پورې مارسمن علنن دی ټاکون خپلواک کمیسون تقسیم اوقات یا محلویش د دوی نه دلیدل چې دوی باید ولس سره شریک کړي او محلویش چې کله دوی اعلانې معنا ده د اعلانې ولس ته دوی ویلو چې موږ آماده پیسې نشته وګورئ پیسې باندې دوه شي کیږي جناب زواک سے من تیر ټاکنه هم همیشه به موږ ټاکنه تر سره کولې موږ خپل تقسیم اوقات محلویش اعلانو اعلان نه بمروسته جمع تقسیم اوقات جمع خپل بودیجه هم ترتیب کړي او امنیتی پلان هم ترتیب کړي او د حکومت تر رسمن مکتوبي لیکل رئیس جمهور د افغانستان هغه ته مو لګي چې موږ دومره بودیجه ترتیا لرو او بین المللي نهادونه ته هغه ته مو لګي چې دونه بودیجه ترتیا لرو امنیتی او قانون سره امنیتی بحث شروع ک نه دلته دوه بحث دي د ټاکنو خپلواک کمیسون خپل رسمن اعلان دي ټاکنو کمیسون خپل کار کې غفلت کړي غفلت کړي حکومت حکومت هم چرن کړي راځم دي ته چې حکومت حکومت ولي کړي حکومت بالخصوص د رئیس جمهور دی یو دی وظایف او صدر چې د قانون اساسي څخه نه حفاظت وکړي قانون اساسي هغه څوک چې قانون ماتوي د هغه په مقابل کې باید ودرې کی د رئیس جمهور دی یو دی وظایف او صدر بنان رئی جمهور باید ته متوجه سو چې په اول سرطان کې د دې وخت تکمیلېږي او د ټاکنو خپلواک کمیسون سره کله چې دار جمهور وټاکل سو باید بحث ادامه ورکړ اما بدبختی په کوم ذکر بدبختی په دې کې ده چې هغه سیاسي توافق نامه کوم چې د رئی جمهور او د رئیس اجرایی ترمنځ سوي په هغه کولین بحث نظام د انتخاباتي مطرح سوی اما دلته کوشش روان ده دلته سیاسي کوشش روان ده دلته ټاپالو کوشش روان ده چې راتلونکي پارلماني ټاکنې په داسې شکل باندې تر سره شي چې د هرې ډلې حالت زیات نفوس وي ځکه د دې ټاکنو په نتیجه کې یا د دې پارلمان په نتیجه کې مونږ لوی جرګه راغوړو او لوی جرګه معلوم ده چې کوم نهادونه نه یا کوم ارګانونه تشکیل ده او الته دوی زو ارزمایي وو کې ترڅو زور ازمایي وو کې ترڅو رئیس اجرایی په خپل ځای پاتې سي یا د موقف په اجرایی صدر اعظم باندې بدل سي یا په بل شکل باندې ټول لوبه ډیجیټل ډیزاین شوی ډیجیټل ډیزاین شوی دا او په دغه کې مچ د اروپای اتحادیه د استاذ خبره وکړه زیات مخالفت د بهرنیو نه وځي تر څو اصلاحات رانی شي مونږه انتخابات ته پیسې نه ورکو یان د څه کار کوي چې د کار قصدي شوی دی د ټاکنو مخه قصدي نه ول شوی دا د چاچا په کیسه هدف پاره بروسته خبري وکړو خو نیازه صاحب رئیس جمهور وای چې اوس په کار خو شګو ورځ وروسته د پارلمان وخت پای ته رسیدي دا تمدیدیږي په قانون کې ورته ځای نشته دی او کشته دی تاسو مسوال دی چې زه ورته شته کنه چې دا تمدید شي او کنه نشته دی خو یو خلاخو د منځ راځي رئیس جمهور وایي زه نه غواړم چې قانوني خلا رامنځته شي یو چاره ورته سنجوم څه چاره کېدای شي او خلا راځي کنه څنګه قسم بسم الله الرحمن الرحیم به ابتدا سلام تقدیم شما سلام تقدیم امر خیل صاحب و سلام تقدیم تمام بینندگان محترم تلویزیون کابل نیوز در اینجا حکم قاطع قانون اساسی وجود داره که ماده 83 در این رابطه صراحت داره در او گفته شده دوره کار ولسی جرگه به تاریخ اول سرطان سال پنجم بعد از اعلان نتایج انتخابات به پایان میرسد و شورای جدید به کار آغاز می نماید بعد از اعلام نتایج بعد از اعلام نتایج اعلان کدام بنزیاد آلی من می خواهم در موضوع بحث کنم اینجا دو نظر موجود است یکی مخالفین است یکی موافقین است دهی هیچ شکی نیست دهی ما هیچ از چیم پوشیده نمیتونیم که قانون اساسی نقض شده چون فعلا
ناممکن است که در این 4-5 روزی که مانده به اول سرطان انتخابات صورت بگیره و نتیجه از اون معلوم شود و شورای جدید بیاید اول سرطان به کار خود ادامه بدن. این دیگه حالا نقص شده دیگه چکی نیست. اما فعلا اینجا دو موضوع مطرح است. یک موضوع کسایی که مخالف تمدید کار ولسی جلد است، اونا به می استدلال میکنن، میگن که در اینجا دیگه هیچ تفسیری به این ضرورت نیست، چون قانون قید کرده تاریخ که اول سرطان سال پنجم خلاص شد. و دلیل دومشان هم امی است که یک شخصی که رای داده با اساس روشنایی قانون اساسی رای داده برای 5 سال رای داده، 5 سال که تکمیل شد دیگر رای از او ختم است، دیگر یعنی اولوسی جرگه صلاحیت از این نداره که با کار خود تمام بده و این صلاحیت هیچ کس هم نداره که تمدید کنه. بحث دیگه در اینجا است که کسایی که موافق به این است که کار اولوسی جرگه ادامه پیدا کنه، اونا میستدلال میکنن، اونا میستدلال خود دارن، اونا طور استدلال میکنن، میگن که دهی خب اوها میرن میپذیرن که نقض قانون صورت گرفته، دهی بازم میگن جای شکی نیست که قانون نقض، اما اونا میگن که یک قانون دو بند داره، همین ماده دو بند داره، یک بند اول شکل داره سرطان سال پنجم ختم میشه، بند دوم از این میگن بعد از اعلان نتایج انتخابات به پایان میرسد. بند اول با بند دوم لازم و ملزم هم دیگر، تا زمانی که این اردو بند همزمان به وقوع نرسه یعنی اولوسی جرگه جدید به کار خود آغاز کردن نمیکنه. حالا اگر ما بند اول بگیریم بگویم که قانون نقض شده، این درست است، اما اگر با بند دوم برسیم امکان داره که انتخابات پیش از اول سرطان نتیجه معلوم شود، مثلا در جوزا بازم نمیتونه اولوسی جرگه جدید به کار خود آغاز کنه، چون بند دومش اگر بند دوم بگیریم که در اونجا گفته شده که بعد از اعلان نتایج امکان داره که نتایج انتخابات در جوزا معلوم شوه، در جوزا بازم تا اول سرطان رو نمیتونن به کار خود آغاز کنن، وای تو استدلال میکنن، و یا اگر اول سرطان میرسه بازم نتیجه انتخابات معلوم نباشه، آل یک بند نقض شد، بند اول نقض شد، آل ما باید بند دوم از این مادرم نقض کنیم یا نکنیم؟ جناب نزیز اینجا سوال است، بند دوم خب آل ممکن اگر انتخابات صورت می گرفت و اعلان نتایج در روز 20 روز یک ماه به تعویق می افتاد، بنابر مشکل مثل که در انتخابات ریاست جمهوری شد، یک دلیلی می تانست که باشه، لیکن آیا اطمینان وجود داره که در ظرف یک سال دو سال و یا خدا نخواسته بیشتر از این ما رو شاید نتانیم انتخابات صورت بگیره؟ اگر خدا نخواستن به دلایل امنیتی یا غیر امنیتی انتخابات به تعویق میفته بر دلیل که باشه یا به اساس توطئه ها و دستا، ای بند دوم دیگه دلیل شده میتونه که پارلمان به کار خود تا مدت لایتناهی ادامه بده؟ نه خیر، نه بند دوم به دلیل شده نمیتونه، منتها فعلا بحث در اینجاست که ما سه قوه داریم. فرض کنیم که خب ایره خوب گفتم میپذیریم قانون نقض شده، ای دیگه جای هیچ شکی نیست و ما فعلا در رابطه با اشخاص صحبت نمی کنم که در ولسی جرگه فعلا کی است و آیا مردم از فعلا به حیث یک قوه بحث می کنیم که یک قوه مقننه است، آیا بودن از یک قوه رای قانونی امو از قانون نقض شده، قانون نقض شده از ابتدای با وجود آمدن امی حکمت نقض قانون روان است، امی موافقت نامی بین هر دو پیشتاز انتخابات در دور دوم که بودن امی موافقت نامی که صورت گرفته امی خودش یک نقض قانون است، چون در قانون چون چیزی وجود نداره. ای کاش اینا در مقدر وقت تعدیل قانون اساسی رو وارد میکردن و بعد از اول جوزا به چه حالت بریم؟ خلای قانونی به وجود میه یا نه؟ رئیس جمهور میگه که من اجازه نمیتونم بعد اول سرطان رئیس جمهور میگه که من اجازه نمیتونم که خلای قانونی به وجود میه. خب فعلا خلای قانونی به وجود آمده، این رئیس جمهور من فکر میکنم که جلا و ازیره به هیچ صورتی دیگه گرفتن نمیتونه، غیر از اینکه می 3-4 روزی که مانده به اول سرطان دمی انتخابات به وجود بیاره، نتیجه انتخابات هم معلوم کنه. رئیس جمهور طبق گزارشاتی که در رسانه ها وجود داره شاید تصمیم داشته باشن مثلا را به ستر محکمه هم محول کنن، او باز به بس جدا که در اونجام باز میایم، اما فعلا رئیس جمهور به هیچ صورت نمیتونه که خلای قانون پر کنه، چون قانون نقض شده، این دیگه هیچ ممکن نیست. گفتم غیر از یگانه رایش همی است که رئیس جمهور در ظرف 4-5 روز انتخابات برگزار کنه و نتیجه انتخابات وای ممکن نیست. ما محکوم هستم که بریم به این خلای قانون. آل بسته اینجاست که آیا این پارلمان به کار خود ادامه بده و یا نته. اگر پارلمان به کار خود ادامه نده
اولوسی جرگه اگر به کار خود ادامه نتم از را رزی که کسایی که مخالف کسایی که موافق حکم قانون کیست؟ حکم قانون قید کرده که کار ختم است. در اول سرطان سال پنجم کار اولوسی جرگه ختم میشه. خب بند دومش باز همون گپ است که بعد از اعلان نتایج انتخابات، اما فعلا ما انتخاباتی نداریم، نتیجه نداریم و این یک حالت مبهم است. روح قانون در اینجا چی میگه؟ چرا قانونگذار امی بند دوم در اینجا مانده؟ بند دوم به خاطر خلای قدرت مانده، خلای قدرت به وجود نبیایه. ما منطقه ممی است که با اگر چنین نمی بود روح قانون باید امیر قید میکرد، یعنی منطق قانونگذار باید دمو اخرمی می بود قید میکرد که در اول سرطان سال پنجم کار اولوسی جرگه ختم میشه. ضرورت به این نبود که باز میگفت بعد از اعلان نتایج انتخابات ختم بود دیگه، باید اولوسی جرگه نو به کار خود ادامه میداد. اما امی که بعد از اعلان نتایج انتخابات قید کرده، امی به خاطر جلوگیری از خلای قدرت است که خلای قدرت به وجود نبیاید امکان داره، مثل 2014 انتخابات ریاست جمهوری که در اونجا یعنی رئیس جمهور به وقتی که در اول جوزا کار رئیس جمهور قبلی به پایان میرسید، باید رئیس جمهور جدید به کار خود آغاز میکرد که متاسفانه چنین نشد. اما رئیس جمهور قبلی به کار خود ادامه داد، اگر ادامه نمیداد پس امی قدرت به کی تسلیم میکرد؟ کی بود که رهبری نظام؟ آره، این مشکل وجود داره. فعلا هم عین اونجا یگانه فرق بین این مشکل از اون مشکل. دلیل شما یعنی به یک ترتیب این جواز پیدا میشه که پارلمان به کار خود ادامه بده. خب من دلایل خود دارم در این رابطه. اگر سعی سرسی پسان که میزنیم که به کار خود ادامه بده یا نه، اگه اردو حالت نتایج ببار میره. اما خیلی سب مخی تاسو کم بحثو که حکومت ملامت ده پخپل زی که کمیسیون ملامت ده او بحرانیانو نغختل چه ده انتخابات پخپل وقتی بوشی ده حکومت یه برخ نغختل تاسو لوی جرگی تا اشاره وکرل پلمانی انتخاباتو که ده خپل نفوز و آغیزی رامست کولو که نو بحرانیانو پده که چه هدف ده چه واس پا داخل ده حکومت که ده یه برخی فرزند ډاکټر صاحب عبدالله پلویان دغه غوړي خو یو سیاسي هدف لري او وایي چې نظام ته تغییر ورکو. بهرنیان په کې څه هدف لري او حکومت ولې ډاکټر صاحب اشرف غنی ولې چپ ناسته؟ آیا هغه هم په دې راضي دی چې دغه خلا رامنځته شي او دغه وضعیت لکه څنګه چې د نورو ډیزاین کړی همداسې پر مخ لاړ شي؟ مننه مخکل دی نه چې د بحث جناب ځواک صاحب لاړ شو. زه غواړم دغه قانوني د مدت باندې لږ بحث وکړو. قانون گذار کله چې بحث پدې باندې کېږي چې اول د سرطان مده تعینېږي، طبي دلت دوه پیغام لري پدې ماده کې. یو پیغام دې ټاکونکو خپلوا کمیسیون ته دی چې اوس تاسو باندې نتائج د اول د سرطان مخ کې اعلان کړي. دلته کمیسیون دې ټاکونکو خپلوا کمیسیون ته پیغام دی. دوهم بحث دا چې دلته واضح ده، یعنی طبيعیم ده چې پارلمان نتیجه یا پارلمان نو راتلونکو پارلمان ولسی جرګه د نهایی نتایج نور سره مېسته کې. او دویم دا چې تر اوسه پورې موږ په یو غلط عرف باندې روان یست. موږ په 2015 کې هم قانون اساسي کولاندې کړای دا 15 میاشتې ټاکنې پارلماني وروسته شوی، او په 2010 کې 10 میاشتې پارلماني ټاکنې یا پارلمان په خپل کار باندې وروسته پیل کړای دا. نو دا دواړه چې نقص شوی دا او دواړه بې معنی نقص شوی دا. په دې معنی باندې چې موږ نه اقلیمي مشکل لرو بدل په هغه وخت کې، نو مو بل مشکل لرو. د رئیس د جمهوری بحث به یو تفاوت لري ځکه چې موږ په یو ورځ ټاکنې ترسره کوو. د ټاکنو خپلوا کمیسیون افغانستان یو غرنی مملکت ده، ځینې مناطقو ته هلته صاب العبور وي یا هلته واوره وي هلته هوا وي مشکل وي، یو بحث موجود ده. اما ولسی جرګې ته موږ هیڅ مشکل نه لرو، هیڅ مشکل موجود نه و. باید حکومت هم تدابیر نیولی وای، د ټاکنو خپلوا کمیسیون هم نیولی وای، بهرنیانو مرسته کړې. یو بحث داره چې بدبختانه د ټاکنو خپلوا کمیسیون او حکومت د ټاکنو خپلوا کمیسیون ټول متکی کړه او تر اوسه پورې په خارجانو باندې دا هم تیر حکومت وړمې دا وری حکم چې باید ته متوجه سه او اوسنۍ حکومت هم قانون د ټاکنو قانون حکم کوي چې حکومت مکلفیت لري چې د ټاکنو خپلوا کمیسیون په اختیار کې بودی جوړ کړي. نه دی ویلي چې بهرنیان مکلفیت لري. کله چې د حکومت د مکلفیت بحث راځي، د افغانستان اوسنۍ حکومت مکلف ده چې د ټاکنو خپلوا کمیسیون د تقسیم اوقات په اساس باندې چې د هر ځای نه پیدا کوي اولیت بندي باید وکړي، بودیجه د ټاکنو خپلوا کمیسیون دوی کوي، او د ټاکنو خپلوا کمیسیون مکلفیت لري چې ټاکنې په وخت او زمان ترسره کړي. بحث دا ده چې
د افغانستان د تیر حکومت یادی دیار لسکلن سفر چې موږ اوسه پورې کړه دی یو د مهمو دستاوردونو څخه د ټاکنو خپلواک کمیسون یا هغه په بل معنا باندې هغه مستقل ادارې چې په دې مملکت کې اساس کې خودل سو په دې مملکت کې توانایي پیدا کړه په دې مملکت کې دا ثابت کړه چې افغانان په تنهایی سره کولای سي چې ټاکنې ترسره کړي او دغه توانایي اما بدبختانه اوس د ټاکنو خپلواک کمیسون د ټوټه ټوټه کېدو حالت کې ده اوس د ټاکنو خپلواک کمیسون اعظم دی چې ولې دا کمیسون ولې بدنام کړی شو ولې ټوټه ټوټه کړی شو ولې په تفاهمنامه کې دا راغلله چې اصلاحات به راولو دا ټول شی نه چې د پارلماني انتخاباتو نه مخکې ممکن نه و دسه غوښتنې ومنل له پیسو دسه خبرې چې پلمن انتخابات نه مخکې مو حتمی نتیجه دا وځي د انتخابات بزنه پوری پدې کې دا کار ولې وشو دا غواړم پاندې باندې بحث وکم جناب زواک صاحب د ټاکنو خپلواک کمیسون په افغانستان کې ټاکنې په داسې حالت کې ترسره کړې چې جنگ په حالت کې هم په 2009 کې هم 2010 او هم همدارنګه 2014 کې مونږ د افغاني ټاکنې ترسره کړې افغانانو تر سره کړی په خپل قوت تر سره کړی او بل اخره ولس ګډون پټاکره کړو نتیجه هم دا و چې تبید چيو به برندوی او به کامیابی او به ناکام اما هغه هدف چې خارجانو لار بدل بدبختانه خوشبختانه بوم چې هغه تر لاسه نکړ په تیر ټاکنو کې په دې معنی باندې هغه تصور چې دوی کول یا هغه شکل باندې چې دوی غوښتل چې ټاکنو نتیجه به دسی وي یا دواړه کاندیدان به ډیر زیات مساوي شکل باندې وي یو فیصد دوه فیصد به په دویم دور کې تفاوت وي نو په اسانۍ باندې دوی راکش کولای سي په اسانۍ باندې دوی فشار په واردولای سي پټکو سټکو ورته کولای سي بل اخره هغه اهداف چې دوی لري په دې باندې امولس دا ثابت کړی چې د کاندیدانو په منځ کې دیار لس فیصد پورې په دویم دور کې پس له سل فیصد تفتیش شو او د سلو ممالک بهرانیان په هغه کې تفتیش وکړ په زورګونو کارمندانو کار وکړ میاشت میاشتې تفتیش ونیول دا ثابت شو چې 10% نه بیا هم زیات تفاوت موجود و دا یو بس فیدیسه ثابت شو چې 10% نه زیات تفاوت ده دا غنم روسته نتایج حکومت جوړونه د انتخاباتو نتایج په اساس نه د تفاهم لیک پاسه ګوره پاندی باندې یو خو بس دار چې د ټاکنو خپلواک کمیسون دلته یو قانون شکنی کړی د چې نتیجه چې په هغه شکل مناسب و هغه اعلان نک دا باید ولست جواب وي د ټاکنو خپلواک کمیسون کمیسون باید جواب وي هدا خل دا وو چې ولې دسو چې ولې دا وس د ولست په ټاکنو خپلواک کمیسون باندې یو د حق نه دار چې د ولست رائے حساب ورکي په دې معنی باندې چې څومره خلکو اشتراک کړی د هر کاندید فیصدی وي ویب سایت ته ورکی هر مرکز او محل اعمار او ارقام نشر کې د دولت مسلم حق د سیاسینو حق د ټاکنو خپلواک کمیسون باندې بدبختانه دغه کار د ټاکنو خپلواک کمیسون ونه ک د سیاسي مصلحت د زوف په خاطر باندې او د خارجانو د فشار په نتیجه کې اما تر هغه وخت پورې چې شخصا د ټاکنو خپلواک کمیسون کې دغه بحث موجود او ما سخت مخالفت کړو ما چا اجازه ورنکړه چې دغه بحث مطرح کی یا د ټاکنو خپلواک کمیسون باندې تطبیق کی بس دی نه تنها د خارجانو حتی د مدني نهادونو یعنی ډیر دردیدونکي د جناب زواک صاحب ما یو څو ورځې مخکې د یو مدني نهاد یو پریس کانفرنس لا روبدل یو بحثی عجیب غونډه مطرح که هغه مدني نهاد چې د انتخاباتو برخه کې کار کوي وایي چې حکومت باید تفاهم نامې ته وفادار پاتې شي د دې په ځای باندې چې قانون اساسي باندې بحث وکړي قانون اساسي ته یعنی قانون اساسي باندې قانون اساسي ته وفادار پاتې شي یا د ټاکنو قوانینو ته وفادار پاتې شي حقوقي د تفاهم نامې بحث کوو دا نن چې قانون شکنی کیږي نن مناسب ورځ ده چې هغه مدني نهادونه چې په کلونو کلونو باندې میلیونونو ډالر د مینمریټ ولنن نه یا په دې پلمه باندې خسي دي چې د ټاکنو په برخه کې کار کوي نن راوتی وای احتساب هم کړه وای تظاهرات هم کړه وای احتجاج هم کړه وای فشار هم کوي د ټاکنو په خپلواک کمیسون دروازې مخ ته ولاړ وای شعارونه ورکړي وای یو مدني حرکت ته ادامه ورکړي وای تر څو د قوانینو څخه حفاظت وسی اما همدغه مدني نهادونه دي نن خاموش نه استي نن هم دې ته منتظر دي چې هغه د دوی بابا کوم هدایت ورکي هغه په کوم شکل باندې تطبیق کړي دا هغه سيدي چې ولوس نن د دوی په مکرو فریب او چل باندې ټوله غادي بحث دا جناب زواک سره غواړم دا وری وکم دلته ډیر مختصر چې ولې دغه لو روانه ده د لو به تنها او تنها د دې په خاطر روانه ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسون کې ځینې کړي غواړي چې کافي نفوذ ولري امنیتی ارګانونو په همدغه کړي بل خصوص وزارت داخله په سنخته وي همدغه کړي د معرف وزارت په سنخته وي همدغه کړي وزغړی د ټاکنو خپلواک کمیسون کې نفوذ ولري همدغه کړي د صلح مخالفت کوي کله چې دا ټول موجود وي دا د معنا ورکې شوې برنده دي
یا مثلا د دې معنی ور کې شدید خپل راتلونکو لپاره کار کوي. زه فکر کوم چې هم حکومت مکلفیت لري، هم د افغانستان ولس مکلفیت لري، هم ولسی جرګه مکلفیت لري، هم فعالان مکلفیت لري، هم سیاسیون مکلفیت لري چې قانون په تطبیق کې په نظام باندې فشار راوړي، په حکومت باندې فشار راوړي، قانون ته احترام وسی. دغه دغه لړۍ ته موږ ادامه ورکو او عرف ته ادامه ورکو، نو قانون اساسي په ګوند محاله کې د ویره موجود ده چې دا به یو عرف باندې تبدیل شي، هر څوک به قانون اساسي دی په خلاندې کې په خلاندې کې. نو یو لنډه دمل دو دمینه رسته باسته ادامه ورکو.